دادے دا کزدر کوری گرام تولان دای سرا تا لقلرون که قاری حزیم اللہ دا اسی دو دا غریبی و جنگڑا چی دا اور دا لگی دو پا وجہ دا قاری حزیم اللہ پرقور سوزیدلے او نور اللہ خیر کڑے چی او طرف تا دا اختر خوشا لیانی او بل طرف تا قاری حزیم اللہ دا زڑا پرنز اختر دے زکا چی دا قاری شیف دا جون تیرولو پورا لوخی لرگی او بل کی پرقور سوزیدلے زکا چی قاری شیف دا اللہ پاسر ناس او دا اختر خوشا لی ترین هم ہیری دی خوالی بل طرف تا دا قاری سیب پا کور کی زمونگ دی بی خورکی پا اختر پسی واده هم تیارو چی دا غیر پارا سلوخی سامان او کپڑی هم آغسته شوی بی خوالی دا اور دا لگی دو پا وجه پورا کور او سامان ایرخو شو خنور حس هم پاتی نشو رحمت رحیم اول دستاسو دیر شکری آده کم چی تاسو را لی او زون سر پا دی حال که او دره دی دا دا اختر دوی مرز دا چو دا مئی دا سهر سلونه می بجی دا ور لگه دلو دا قدری کمری و دیگه چه سوم رسو دا پسون دا خونه که دن نام ای کپڑو مپڑو بیشترو مشترو دا طولی غس و دیده مسلمانان تا دا در خازور کن جزا ما چه کم کورو آقا غس و دیدو او تا زن سر پا دیگه لگ مدد و کجی خود استاد شکریه دا کم اتاو رمان سید پرند کتون کو تزدا خبر کوم نو میرے ملگری دا کور سوی دے درے کمری دی پدرے کمرو کی پکین سوی دا شان کپلو صندوقوں کی سونا سامان نو کٹونا دا شان ما شمانو کپڑے دے زنانو کپڑے او پری جو اغا پکیم سوی ہر سر دا شوی دی لم ٹول سامانان دا فیل چا سک قسم تاون کی گی نقدی یا دا شان کپلو پر صورت کی ابز صورت کی یہ ملگرو سر تاون و کی دیر زیات نقصان شیر چ اللہ تعالی دې تاسو الله تعالی د دې بلې دنیا او آخرت کې درکې جزاک کچری څوک د قاری حزیم الله سره تاون او عمرسته کول غواړي نو په دې سکرین باندې د قاری حزیم الله نمبر دی په دې باندې پورن تاسو دا غ سره رابطه وکړي او که څوک تاون او عمرسته نشي کولای نو هغه له بکار دی چې دا ویډیو اسی هم شیر کی او په غټو غټو ګروپونو کې هم شیر کی کې دې چې تاسو سره سپورټ پوجا هم تاسو سره داسې ملګری چې هغه د قاری حزیم الله سره تاون او مرسته وکي او الله تعالی د دې مشکلات او د پریشانی ختم کړي نو دا ویډیو چې تاسو سونه هم شیر کولای شئ نو مهرباني وکړئ دا ویډیو شیر کړئ اتاو رحمان سواتی آزاد نیوز 1 کوډیګرام تلاندی